बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क्लास 9 सब्जेक्ट जम सर नंद मैथ्स एक्सरसाइज जम सर द 2.5 चागा दे चैप्टर आखराने एक्सरसाइज दा او هغه زمون سره د کمپلیکس نمبر اول به مونږ وایو چې کمپلیکس نمبر څه ته ویل کیږي ټیک شو د ټول نه مخکې به مونږ کمپلیکس نمبر زده کو نو کمپلیکس نمبر چې دی هغه نمبر دی چې هغه زمون سره د a plus b آیوټا پام کې لیکل کیږي هغه دی کمپلیکس نمبر ان هغه نمبر چې هغه د a plus b آیوټا په پام کې لیکل کیږي هغه ته ویل کیږي کمپلیکس نمبر دا کم a او b چې دا به ریل نمبر نو دی یو ته ویل کیږي ریل پارت سو ته ویل کیږي ریل پارت او کم سره چې آیوټا یې نو د ته ویل کیږي امیجنری پارت صحیح شو دا به تاسو یاد ساتئ امیجنری پارت صحیح ده چې کوم د a plus b آیوټا پام کې لیکل شي هغه به سره ریل نمبر کمپلیکس نمبر دا a b به سره ریل نمبر نو چا سره چې آیوټا نه هغه به ریل پارټي چا سره چې آیوټا نه هغه به امیجنری پارټي یاد به تاسو ته اوس زموږ سره چې دی مونږ کو د کمپلیکس نمبر باندې دا ایکسرسایز په کم پیج باندې دا 71 پیج دی پیج نمبر 71 دا پیج دی ٹھیک ده لاول بدی کې څنګه سره دی تاسو به دا ایکسرسایز چې کړه تاسو دا ویډیو ګورئ تاسو ځان د بوک مخ ته کېدای ٹھیک ده پدې کې زموږ سره پیله کوېسچن دی ایٹ دی فالوینګ کمپلیکس نمبر دا کمپلیکس نمبر ایٹ کول دی ایٹ دی فالوینګ کمپلیکس نمبر کوېسچن نمبر 1 ایٹ دی فالوینګ کمپلیکس نمبر دا زموږ سره څه کول دي جمع کول دي پهله زموږ سره پهله پارت زموږ سره دی 8 plus 9 آیوټا دویم نمبر دی 5 plus 2 آیوټا ها دا به اوس مونږه پلس کو انتهایی آسان دی ٹھیک ده څنګه پلس کو دا پهله کمپلیکس نمبر شو دا دویم شو تاسو دته z1 دته z2 ویل شي کمپلیکس نمبر په z سره ظاهري وګوره ورته 8 plus 9 آیوټا پلس 5 plus 2 آیوټا دوه ما پلس کوي په منځ کې میډیشن نایس اوس بس چل کی دا ریل پارت به د ریل سره پلس کیږي او امیجنری با ته امیجنری سره بس خبره ختمه ریل با د امیجنری سره چرته نه پلس کیږي نو تاسو ګورئ دا 8 با چا سره پلس کم د 5 سره 8 plus 5 او پلس 9 آیوټا پلس 2 آیوټا دا امیجنری پارت د امیجنری سره پلس شو اوس تاسو ګورئ دیتا 8 او 5 زم سره راغی 13 9 او 2 سره راغی 11 زم سره 11 آیوټا دا زما سره د سره راغی انسر راغی ٹھیک شو پدې یو کې زمون سره ها دا 2 نمبر پارت بتا سو حل کړئ او 3 نمبر پارت د حل کوم خو تاسو د یاد ساتئ چې آیوټا سره برابر دی آیوټا د -1 انډر روټ برابر دی آیوټا سره برابر دی د -1 انډر روټ او آیوټا سکویر غوړه د پوند سکویر والا منو آیوټا سکویر سره برابر شو د -1 ټیک په در پوند سکویر والی دا سکویر د سکویر روټ کټ شي نو زه 3 نمبر پارت تاسو ته پدې کې کومه 2 نمبر آسان دی پہلے څنګه سره دی 2 آیوټا پلس 3 او بیا څنګه سره دی 8 minus 5 او -1 انډر روټ نو ګوره علاوه تاسو لګ دا سولوشن ته ګوره دا 3 ریل پارت را مخکې کېدل د ریل پارت مخکې دی نو دا به دې ویلږي 3 plus 2 آیوټا کنه پوزیشن چینج کوي څه ضرورت نشته اوس دنګ سره دا دریم ته ګوره دا 8 لګېدو دا -5 لګېدو دا -1 انډر روټ د سره برابر دی د آیوټا نو -5 فول لګېدو د -1 په ځای باندې سره آیوټا لګېدو اوس یې پلس کولای شي کنه خدا ځکه تاسو دې لګ -1 دی نو 3 plus 2 آیوټا پلس 8 -5 آیوټا ګوره ورته 3 او 8 دا به پلس شي ریل پارت به د ریل سره شي او پلس 2 آیوټا او پلس او -5 آیوټا هنه دا پلس د ماینس راغلی ماینس نو 3 اور 8 11
او د دې تاسو ګورئ دلته ضرب عمل کوم دا یو 2 راغی پلس 2 دی او دا بل منفي 5 دی علامات بدل دي چې علامات بدلې نو سبټریکشن کیږي نو د 5 نه ټول ورکو 3 د انسر سره د غټه هندسي علامات لګي نو غټه هندسه څه ده 5 یو ماینس راغی دا څنګه سره ماینس 3 او د ایوټا سره لګي دا څنګه سره انسر شو صحیح شو نو تاسو پسې پدې کې پارت 2 پارت او 4 پارت دا تاسو څه شول هوم ورک شو پدې کې دا تاسو هوم ورک شو صحیح شو په پیل کوېسچن کې ها زموږ سره کوېسچن نمبر 2 دی کوېسچن نمبر 2 هغه سوې سبټریکټ دی فالوینګ ماینس کول دی نو څه ماینس کول دی پهله پارت ته ګورئ -2 + 3 آیوټا دا به سبټریکټ کړو فرام 6 minus 3 iota ګوره دا یو دا فرست کمپلیکس نمبر دا سبټریکټ کوي فرام this one second باندې ٹھیک شو اور دا سیکنډ موږ مخکې لګو ځکه دا سبټریکټ this one from this نو 6 minus 3 iota دا به موږ سبټریکټ ماینس هم لګو هغه ایډیشن اډ کول پلس هم لګو د دې یو نه -2 + 3 iota نه اوس ګوره ورته 6 منفي 3 ایوټا دا خپل لګي دا ماینس او ماینس پلس 2 شو ماینس او پلس -3 ایوټا شو اوس تاسو ګوره ریل پارت د ریل سره یو ځای کینو 6 + 2 او -3 ایوټا او -3 ایوټا دا -3 لګي سره ساين نو دا -3 لګي نو دا سره شي 8 براشي او دا سره شي -6 ایوټا زم سره دا انسر صحیح شو په دې کې زمون سره آسان دی ګرام بګی سنشتہ 3 2 تاسو ګورئ هوم ورک تاسو سره بدی کې شو 2 پارټ 3 او 4 دا تاسو سره هوم ورک شو بدی کې یاد دی تا ان شاء الله اوس به موږ کوو ملټیپلای مو آسان ده دې کې سګران نشته کوېسچن نمبر 3 دی هغه سره ملټیپلای आगे के मल्टीप्लिकेशन कवल दी सही था मल्टीप्लाई द फॉलोइंग कॉम्प्लेक्स नंबर पहले जम सर दे 1 + 2 आयोटा और द्वेम पार्ट जम सर दे 3 - 8 आयोटा दाजंग सर मल्टीप्लाई कवल दी संग मल्टीप्लाई को तासो गोरे दाजंग सर रागे 1 + 2 आयोटा मल्टीप्लाई 3 - 8 आयोटा लावल बमूंगा दा 1 मल्टीप्लाई को द सेकंड कॉम्प्लेक्स नंबर सरा ठीक शो बिया ब 2 आयोटा मल्टीप्लाई कम द सेकंड कॉम्प्लेक्स नंबर सर उनता सु गोरे 1 मल्टीप्लाई 3 - 8 आयोटा यानी द पहले कॉम्प्लेक्स नंबर द रियल पार्ट दा मा मल्टीप्लाई को द टोल कॉम्प्लेक्स नंबर सरा वस द पहले कॉम्प्लेक्स नंबर द इमेजिनरी पार्ट دا وزا ملټیپلای کم د دې سیکنډ هول کمپلیکس نمبر سره صحیح شو نو وګورئ 3 1 زار 3 8 1 زار 8 ایوټا پلس 2 3 زار 6 او سره ایوټا لګي دا ایوټا دی نه پلس او ماینس 2 8 زار 16 2 8 زار 16 او ایوټا ملټیپلیکیشن سره راغی ایوټا سکوير راغی اوس ګورئ سټوډنټ تاسو زموږ سره راغی 3 - 8 iota plus 6 iota was -16 हो लगे दो خو iota square تاسو ما ویلو iota square څه برابر دی د -1 نو د دې iota square وځي وزن -1 لګوم نو ګورئ تاسو 3 خپل لګي دو د دې -8 او +6 د دې سره دی -2 iota ٹھیک شو یعنی دا ماینس دی دا پلس دی علامات بدل دي نو ماینس بکیږي سبټریکشن بکیږي نو دا 8 نه 6 لري کې 2 راغی او د غټ انس علامت بلګي 8 غټه د هغه سره ماینس دی او دا ماینس او ماینس پلس نو 16 1 زار 16 اوس دا ریل پارت او ریل پارت پلس کینو څه به راشي 19 - 2 ایوټا دا زموږ سره انسر شو تاسو دې د بیا یو ځل ګورئ
د پیله کمپلیکس نمبر د ریل پارت په د غون د دې غون بریکټ سره یعنی سیکنډ کمپلیکس نمبر سره ملټیپلای شي د 1 ملټیپلای this whole complex number بیا به د imaginary part 2 iota به ملټیپلای شي د غون کمپلیکس نمبر سره نو ګوره 3 1 زار 3 8 1 زار 8 2 3 زار 6 سره iota لګیدا او 2 8 زار 16 او iota ملټیپلای شي iota سکوير او تاسو مادل طریقې چې iota د -1 انډر روټ برابر دی او iota سکوير د -1 برابر دی نو موږ صرف iota سکوير کې -1 الټا پټ کو نور عام کیلکولیشن ټیک د سټوډنټ پدې کې بعد باقي کوېسچن تاسو خپل حل کې صحیح ده وزو تاسو ته یو پارت بل حل کوم ډیویژن چې ډیویژن ز تاسو کوم نو دا ټول ایکسرسایز کې څونه کوېسچن دي هغه تاسو حل کولای شئ ولې په دې ایکسرسایز کې یا ایډیشن دی یا سبټریکشن دی او یا ډیویژن دی او ملټیپلیکیشن نو سبټریکشن ایډیشن او ملټیپلیکیشن تاسو ما وکړو او صرف ډیویژن کو کوېسچن نمبر 4 زموږ سره دی divide the first complex number by second divide the first complex number z1 by z2 complex number पर z सर जाएगी नो पहले complex number z1 शो द्वेम z2 शो पहले क्वेश्चन हम सर दल दे z1 अगर हम सर दे 2 प्लस iota और z2 زمون سره دی 5 minus iota ٹھیک شو پدې کې باندې فرست کمپلیکس نمبر ډیوایډ کو پچا باندې په سیکنډ مطلب z1 با ډیوایډ کوم په سبا باندې په z2 باندې تاسو ګورئ پہله z1 دی نو z1 سره برابر شو 2 plus iota دا د z1 په ځای لګیدو بیا z2 زنګ سره په ډینومینیټر کې دغه څه شي دی 5 منفي iota اوس تاسو یاد ساتئ په ډیویژن کې به موږ تاسو ګورئ 2 پلس iota خپل لګیدو دا کم ډینومینیټر چې دی په دې کمپلیکس نمبر کې ضرب ورکوم خو د امیجنری پارت ساين به چینج کوما یعنی کنجوګیټ به نم دې ته کنجوګیټ وای تاسو کنجوګیټ لګوټو ګورئ د ما سره z کمپلیکس نمبر شو a plus b iota نو که تاسو کوی چې د کنجوګیټ والے نو کنجوګیټ به تاسو ځي حالای په z باندې ودا بار نشان لګوي ډیش نشان ولګوي او ریل پارت بخپل لګي صرف د کمپلیکس پارت ساين به چینج کیږي ماینس b iota کسا سر دي سی فار ایگزامپل c iota plus d دا زم سر z2 شو نو څنګه بایلای دا به ماینس c iota ولی د امیجنری چا چې iota یا د امیجنری پارت وای دا غي ساين به چینج کوي د ریل پارت په علامت به دې ته کنجوګیټ نو زبر د ډینومینیټر کنجوګیټ والا نمبر به ملټیپلای کوم لاندې به ملټیپلای کوم دا اصل کې څه شي دی 1 دی تاسو ګورئ ملټیپلای دا والے 5 پلس iota دا امیجنری پارت ما واغ دا کمپلیکس واغستو یعنی کنجوګیټ مې د دې کمپلیکس نمبر د دې ډینومینیټر ما څه واغستو کنجوګیټ واغستو په کنجوګیټ کې څه کیږي د امیجنری پارت وا ساين چینج کیږي نو امیجنری پارت دلته iota دی ماینس دی هغه څه شو پلس شو مدل زمانه سره شي 5 پلس iota اوس تاسو ګورئ z1 پلس اوور z2 از ایکوال ټو دا به د سره ملټیپلای شي ګورئ وتا 2 ملټیپلای هغه ملټیپلیکیشن شو دا پہله کمپلیکس نمبر دا سیکنډ کمپلیکس نمبر لاول بداري ال پارت د ټول سره ملټیپلای شي ګورئ 2 ملټیپلای 5 پلس iota بیا پلس دا پلس بل دا یو لګیدو او iota ملټیپلای کو دا 5 پلس iota سره او کدی ته ګورم دا a minus b دا a plus b دی ګورئ دا 5 یو شان دي پلس او ماینس یو شان دي iota یو شان دي نو د دې دا فارموله تاسو ګورئ a plus b into a minus b یعنی ټول ډیجټ یو شان دي خو په یو کې پلس دی په بل کې ماینس دی دلته وګورئ ټول ډیجټ 5 منفي iota 5 پلس iota صرف پکې د ماینس فرق دی نو دا به برابر ملټیپلیکیشن باندې دي سګاو a سکوير a به د a سره ملټیپلای شي پلس او ماینس ملټیپلای شو ماینس راغی او b به د b سره ملټیپلای شي b سکوير په دې کې به دا لینثي پروسس نه کو تاسو ګورئ 5 ملټیپلای شي نو 5 سکوير ماینس iota ملټیپلای شي نو iota سکوير ماینس د کوم ځای نه راغی ماینس او پلس ماینس اوس تاسو ګورئ z1 اوور z2 از ایکوال ټو 2 5 زار 10 او 2 1 زار د iota مخه د سنشن 1 دی نو 2 چور سره ملټیپلیکیشن سره راشي 2 iota دلته د iota مخه د 1 دی نو 5 سره ملټیپلیکیشن سره راشي 5 iota
او پلس راغی زموږ سره آیوټا او آیوټا ملټیپلای شي نو آیوټا سکویر راغی او دلته د پای سکویر والي 25 شو ماینس آیوټا سکویر څه برابر دی د -1 آیوټا سکویر څه برابر دی د -1 نو z1 اوور z2 دا زموږ سره راغی 10 دا 2 آیوټا 5 آیوټا سره راغی 7 آیوټا او دا آیوټا سکویر سره راغی زموږ سره -1 دا پلس ماینس کو او دا 25 راغی او ماینس پلس دغه سره 1 راغی تاسو اوس ګورئ سټوډنټ z1 اوور z2 دا زموږ سره راغی دا 10 نه چې 1 لري 9 راغی پلس 7 آیوټا او لاندې زموږ سره راغی 26 که تاسو دا انسر ولیکئ دا هم ټیک دی او که فرض کې دا تاسو داسې ولیکئ چې زموږ سره z1 اوور z2 داسې راشي چې 9 اوور 26 یعنی دا ډینومینیټر د دې ریل پارت واغستو جدا او د امیج سره جدا والی پلس 7 اوور 26 آیوټا داسې ولیکئ نو هم ټیک دی دا زموږ سره انسر راغی نو په دې ایکسرسایز کې باقي څونه کوېسچنې دي یا به هغه ایډیشن یا به سبټریکشن یا ملټیپلیکیشن یا به ډیویژن هغه تاسو ټول زده کړل دا زموږ سره د چپټر اخري ایکسرسایز وه سبا له زه تاسو ته دا ریویو ایکسرسایز کوم او ان شاء الله امید دی چې کوم تاسو له ما هوم ورک درکړی دا تاسو په ښه طریقه سره وکړئ شئ ثانک یو